محترمو مشرانو ته کشرانو ته السلام علیکم. زه لږ ډېر شعرونه ویل غواړم خو د صایم صاحب د هغې نه به ډېره نه وي. هغه د هغه غزل ورو وګدو او نوی و دا زاړه دي خو ویلې غواړم چې یو دوه شعره چې د دیدن کور د پتا باندې ودان وي، د دیدن کور د پتا باندې ودان وي، ته په ما او یار ودانې مازدیګره. د دیدن کور د پتا باندې ودان وي، ته په ما او یار ودانې مازدیګره. دا چې کله مې فقیر کله باچا کې، دا چې کله مې فقیر کله باچا کې، د جانان په شانتې ورانې مازدیګره. او زمونږ د پت الفت وفا سندرې مه قتلوئ، زمونږ د پت الفت وفا سندرې مه قتلوئ، د پښتنې خاورې پیدا سندرې مه قتلوئ، چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایې، په پېښور کې بې ګناه سندرې مه قتلوئ. زمونږ د پت الفت وفا سندرې مه قتلوئ، د پښتنې خاورې پیدا سندرې مه قتلوئ، چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایې، په پېښور کې بې ګناه سندرې مه قتلوئ. او ځمکه اسمان په ما یو کېږي د ماښام نخوا، ځمکه اسمان په ما یو کېږي د ماښام نخوا، غم دې د درد په شان زیاتېږي د ماښام نخوا. او دا په نري اواز ټپې چې زه کومه د شپې، دا په نري اواز ټپې چې زه کومه د شپې، زړه مې نرۍ نرۍ خوږېږي د ماښام نخوا. څوک په سوالي جام پسې منډې وهي، څوک په سوالي جام پسې منډې وهي، چا پسې خپله میکدې ګرځي، څوک په کیمره پسې خپل مخ ګرځوي، د چا په مخ پسې کیمرې ګرځي. دا یو غزل دی او د دې نه پس بیا یو نظم هم وم، هغې سره به خپل یو دوه خبرې در سره شریکې کړم. خو مخکې دا غزل دی چې ړانده نه و دا خلک خامخا به پوهېدل، ړانده نه و دا خلک خامخا به پوهېدل، زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل. او ترنم نه بار یم زه په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه، په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه، زما د مینتوب نه مخکې چا درته کتل، او کچه به و دا کار ولې پیغور پکې د څه، کچه به و دا کار ولې پیغور پکې د څه، څه بل چاته خو نه و خپل جانان ته مې جړل، او معصومې او ساده ښکاري ستا سترګې غلچکې، معصومې او ساده ښکاري ستا سترګې غلچکې، استازي دي ورځي ورله د زړونو تختول، او سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې، سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې، څه دلته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل، او زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت، زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت، چې ما ته په خندا شوې که د ما پورې خندل، او چې هر وخت مرور کړی په وړه خبره ځان، چې هر وخت مرور کړی په وړه خبره ځان، ډېر ګران به شي عابده، ډېر ګران به شي یو عابده ورته ډېر پخلا کول. دا یو نظم دی. زه د یونیورسټۍ کې مخکې یو مشاعره کې ناست وم، زما د خوښې ځای نه و، خو زه د چا نه مجبور وم راغلی وم. دا نننی ماښام د ځان دپاره یو تاریخي ماښام ګڼم. د یونیورسټۍ په پېښور کې دا ساحل صاحب ناست دی او زما دا نظم دی تاسو ټولو واورېدلی مې، خو نن یې زه ویل غواړم چې داسې وختونه کله کله یو کېږي، تاسو هم په ما باندې ګران یې، زمونږ د قام زلمي یې، نو هغې نه مخکې یو دوه شعرونه او بیا دغه نظم وایم چې د رنګونو ښار کې ګرځم غنمرنګ یار مې یادېږي، د رنګونو ښار کې ګرځم غنمرنګ یار مې یادېږي، څه بلا ښکلي پکې دي زړه په هیڅ چا نه خوږېږي، دا پښتون نظر عابده پښتانه رنګونه غواړي، دا پښتون نظر عابده پښتانه رنګونه غواړي، که دوبۍ ډېره ښایسته شي پېښور ته نه رسېږي.
دا نظم دی او تاسو دی خلکو شعرونو کې چغې والې او زه مننه کوم د ما سره م ګزاره وکړه او دا زمونږ د خاورې سره لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ووی تعلق لري نو که دغه مصره را سره تاسو ووایه نو هم بخوي او تاسو له درځیم چې منم ښایسته ښایسته ښارونه شته دی خو دی په ټولو باندې بر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه څنګه چې ښار داسې نوم ښکلی دی په سړي لګي د جانان په شانتې دلته بوډا ښکلی ماشوم ښکلی دی پیغلې ننګ لري د ځوان په شانتې د ملکن په شانتې دنګې غاړی د هر زلمي زړه یې خیبر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه لکه سړی ګلونه ډېر وویني خو د دلبر تنده پې نه ماتېږي داسې که څوک ښارونه ډېر وویني د پېښور تنده پې نه ماتېږي هر یو سحر د ګلونو سحر خو مازدیګر یې مازدیګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه چې پښتنې سینګارېدو غواړي د پېښور نه کمیس تور غواړي د خپل جانان نه چې تحفو غواړي د ښار ګلونه درې څلور غواړي چې پښتنو له هم ښایست زیاتوي د اوسن داسې جادوګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه زما نه چرې هېرېدلی نه شي هم دی زما هم د جانان پېښور پردي ښارونه مې خوړلی نه شي کور دی زمونږ د ارمان پېښور که د لوګو که د شوره ډک دی خو زمونږ زړه زمونږ ځیګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه د پښتنو د ثقافت نښه ده د بدې ورځې په امان دي وي تل زمونږ د ننګ او د غیرت نښه ده د دې نه لا آباد ودان دي وي تل چې د ساحل په بدو نه دي پیرزو خو د عابد د زړګي سر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور خو پېښور دی که نه